نن په میانمار مرکزی برخه کې 7.1 درجه قوي زلزله شوې ده او په تایلند کې هم د دې قوي زلزلې ټکانونه احساس شوي دي. دا دوه لوړپوړي ودانۍ چې تاسو یې ګورئ چې یوه د ودانولو په حال کې وه چې اوس د نړېدو په حال کې ده چې ویډیو کې تاسو یې کتلی شئ. Geological survey said the quake struck at a shallow 6.2 miles below. Tremors shook high-rise buildings and destroyed apartment blocks, causing the city to declare. او دا بل لوړپوړي ودانۍ چې تاسو یې ګورئ چې په سر باندې اوبه دي د دې زلزلې له امله اوبه یو خوا بل خوا ته پاشل کیږي. 7.7 magnitude earthquake hit Myanmar and surrounding areas. Terrifying videos have circulated showing swimming pools atop high-rise buildings being emptied, millions of people rushing to get out of buildings. چې په دې زلزلې کې سلګونه ودانۍ له منځه تللې دي او په تایلند کې لږ تر لږه 9 کسان او په میانمار کې 140 څخه زیات کسان وژل شوي دي، خو د زخمیانو تعداد تر اوسه معلوم نه ده. او د سې شنبې په ورځ د هوایي تمریناتو په جریان کې 2 فرانسوي جټ الوتکو سره ټکر وکړو چې یوه 15 کسیزه الوتکه وه او په دې پیښه کې 2 پیلوټان او یو مسافر وتوانېدل چې بیړنۍ وتلو ته لار هواره کړي او په پراشوت باندې ښکته راشي. په دې پیښه کې هیڅوک نه دي ټپیان شوي، خو جټ الوتکه په یو سیلو کې غورځېدلې ده چې اور یې اخیسته ده.